ستړي مشه وخت مو په خیر دا شمشاد دی او تاسو د و بجو خبري چورګه ګورئ نن سې شنبه د وري یا حمل دروښتم او د اپریل 12 نیټه ده په دې یو ساعت خبري ټوله کې مول سیاسي امنیتي اقتصادي او سپورتي مسایل سربیره د نړۍ له مهمو پیښو او تحولاتو هم خبره خو په سر کې د مهمو خبرونو سرټک کابل کې نن هم د ایران ضد لاریونونه ترسره شو نړیوال او اسلامي همکاریو سازمان د مظلومو افغانانو پوښتنه وکړي تهران کې افغان شارزاپیر ایزار شوی قهرېدلو افغانانو ایران ډارول او له افغان حکومت نه د سفارت امنیت ساتلو غوښتنه کړې پر افغانستان هم بحثونه کړي د پاکستان له سیاسي تحول وروسته د هند دوه وزیران واشنگټن ته تللي یوه بله موضوع چې نړیوالې بې باورۍ ته ورزیاته شوې افغانستان دی دا چې سیمه به څنګه ثبات ته رسیږي بشري مرستې به څنګه برابرېږي او داعش وسلوالې ډلې کانګو کې له څلوېښت ملکي خلکو سرونه غوڅ کړي دي اوس هم بشپړ خبرونه د ایرانی وګړو لخوا د افغان کډوالو د زورونې په خبرګون کې نن هم لاریون تر سره شو د مدني ټولنو د انسجام شورا په کابل ښار کې لاریون تر سره و افغانانو سره روان چلند غیر انساني وباله لاریونوالو له نړیوالو غوښتنه وکړه چې نور د چوپ نه پاتې کېږي او د وژل شوو افغانانو لپاره عدالت وغوښت کابل کې په دویم ورځ هم د ایران ضد لاریون تر سره شو په ایران کې افغان کډوالو سره د ایرانی وګړو ظلم او زیاتی افغانان غوسه کړی دي او د یاد هیواد پر ضد لاریونونه پیل کړی دي په کابل کې د مدني ټولنو د انسجام شورا په سوله ییز لاریون کې د ایران کړنې ظالمانه وبللې او له یاد هیواد جدي غوښتنه وکړه چې د افغانانو په وړاندې د روان وحشت پای ته ورسوي دغه چلند لکه دا اوسې کېږي دا په عامه ډول د خلکو قتل کوي وایي ویل ټکیل کوي او وژنې دغه کومه ډلې چې هلته دي دا اوس کیدای شي دغه د ایران د حکومت په خوښه باندې نو دغسې ډلو موږ خلاف یو باید دغه کار د ایران اسلامي امارت نه غواړو چې دغو نه پوښتنه وکړي او د ایران حکومت نه غواړو دغه کار که هر چا کړی باید دغو خلکو نه پوښتنه وشي قهرجن لاریون کوونکو چې د ایران ضد شعارونه له ځان سره لیږدول په ګاونډیو او سیمو هیوادونو یې غږ وکړ چې د افغانانو له مجبوریتونو حوصلې د ناوړه ګټه نه اخلي لاریون کوونکو په نړیوال بشری سازمان هم غږ وکړ چې د روانو وحشتونو پر وړاندې دې چوپ نه پاتې کیږي او په ایران دې فشارونه راوړي بین الملل چا د نړیوالو ادارو چې دا غوښتنه کوو چې په ایران زموږ مهاجرینو ته رسیدګي نه کوي یو ته سهولیات نه ورکوي نو هغه دی په ایران دولت باندې فشارونه راولي او بیا هم کدی چې نه مني نو موږ د افغانستان اسلامي امارت چې کومه پریکړه یې موږ ملت به تر شا ولاړ یو الحمدلله موږ قوي مضبوط ملت یو او موږ ډیر څه لرو موږ کمزوري نه یو موږ اوبو هم لرو او نور هم داسې ډیر شان لرو لارینوالو د اسلامي امارت غوښتنه وکړه چې په ایران کې د افغان کډوالو شته ستونزو ته رسیدګي وکړي او شته مسایل د مذاکراتو او اړیکو له لارې حل کړي خبرې د مذاکراتو له لارې حل کړي د صلح آمیز له لارې حل کړي انشاءالله چې موږ امیدوار یو چې دا خبرې به حل شي او دغسې به تاسو پوهیږئ که موږ سره ګاونډیتوب کوئ په اخلاصو په ایماندارۍ او په صداقت یې وکړئ او که نه کوئ بیا سم غږ وکړئ چې زموږ د اسلامي امارت او زموږ ټول افغانان موږ په یوه آواز بیا تاسې ته جواب درکو ستاسې د چپلاخې جواب په سوک باندې درکو دغه لاریون کې چې سلګونه کابل ښاریانو پکې ګډون کړی و د یو پریکړه لیک په لوستو پای ته ورسېد د ملګرو ملتونو له سازمان او نورو نړیوالو ادارو څخه غوښتنه کوو چې د ایراني حکومت د ناروا ظلمونو په وړاندې چوپ پاتې نه شي دوهم د اسلامي کانفرنس په غړو هیوادونو غږ کوو چې د ایران بشري ضد کړنې وغندي او له راتلونکو سرغړونو څخه یې راوګرځوي درېیم په ایراني چارواکو او خلکو غږ کوو چې افغانان احسان فراموشه نه دي چې د ګڼ شمېر افغانانو کوربتوب یې له یاده ووځي بلکې تل یې د ایران په شمول له ټولو ګاونډیانو سره نیکې اړیکې پاللې دي د کابل سربېره تېره ورځ په خوست ولایت کې هم سلګونه کسانو لاریون ترسره کړ
او له افغانانو سره د ایرانی ځواکونو بې رحمانه چلند یې وغانده. په هرات کې بیا که هرجنو لارینوالو د ایران کنسلګری دروازه په اور وسیزله. ایران که افغانانو سره د روان ظلم مخنیوي په موخه په کور دننه اعتراضونه دوام لري. د دغه لارینونو په دوام قهرېدلو لارینوالو د ایران په سفارت او هرات کې پر کنسلګری برید هم کړی. دا مو افغانانو غوسې تهران ډارولی او افغان شارزدافیر یې احضار کړی دی. باور دا دی چې افغانان حق لري چې د شوي ظلم پوښتنه وکړي، خو د ایران استازوالیو ته زیان اړول به د دواړو هیوادونو اړیکې ترینګلې کړي. په ایران کې د افغانانو پر وړاندې پیل شوي ظلم او زور زیاتي په کور دننه افغانان سخت غوسه کړي او په غبرګون کې لارینونه او مدني حرکتونه پیل کړي دي. کابل، خوست او هرات ولایتونو کې له څو ورځو راهیسې په سلګونه لارینوال او د ګڼ شمېر مدني ټولنو استازي د ایران د حکومت او وګړو لخوا د افغانانو سره د شوي ظلم او تاوتریخوالي په غبرګون کې راټول شوي دي او له ایرانه د شوي ظلم او زور زیاتي ځواب غواړي. په کابل کې د لارینوالو لخوا د ایران پر سفارت د کاړو وارونه او په هرات کې د یاد هیواد کنسلګری دروازې ته د اور اچولو وروسته ایران په افغانستان کې د خپل سفارت او ولایتونو کې د استازولیو کارونه ځنډولي دي. ورته مهال د ایران د بهرنیو چارو وزارت په تهران کې افغان شارزدافیر د افغانانو لخوا پر سیاسي استازولیو د برید وروسته احضار کړی دی او له امارت یې غوښتي دي چې د دوی د ټولو سیاسي استازولیو امنیت خوندي کړي. د ایران دولت د افغانستان له اوسنیو حاکمانو غواړي چې په دغه هیواد کې د ایران د ټولو سیاسي استازولیو سفارت او کنسلګریو ساتنه او امنیت خوندي کړي. باورونه دا دی چې افغانان حق لري چې په ایران کې د شوو ظلمونو پوښتنه او ځواب وغواړي، خو په افغانستان کې به د ایران پر سیاسي استازولیو بریدونه د دواړو هیوادونو اړیکې خرابې او ترینګلتیا زیاته کړي. په افغانستان کې د ایران د ډیپلوماتیک ماموریت په وړاندې د افغانانو د تاوتریخوالي پایلې به اسلامي امارت منځوي کړي که چیرې دوی د وضعیت په کابو کولو کې پاتې راشي. زه په دې باور یم چې افغانان حق لري چې د هغه ظلمونو په وړاندې چې په ایران کې د کډوالو په وړاندې کېږي مظاهرې وکړي، خو اسلامي امارت په افغانستان کې د ایران د ډیپلوماتیک ماموریت د ساتنې مسؤلیت لري. در حالی که روابط با باقی دنیا نامعلوم است، روابط افغانستان با همسایه‌اش باید خراب نشه، چون همسایه ها شرکای تجارتی هم هستند و حکومت باید بسیار محتاط باشه. ورته محل تحلیل داده چې پر افغانانو روان ظلمونه او شکنجه د ایران حکومت په خوخه دي او افغان لوري ته د ځواب ویلو تر څنګ مسئول دی چې روان حالات کابو کړي. په دا به د ایران لوري پوه شي چې د دواړو هیوادو اړیکو ته به ډېر سخت زیان ورسیږي. په ولسونو کې خصوصا د افغانانو په زړونو کې به د دوی په وړاندې کرکه نور هم پیدا شي، عکسلمونونه به جدي شي، چې بیا آینده کې زه فکر کوم چې د افغانانو د احساساتو د کنټرول لپاره ناوخت دی. دا چې په لنډمهاله توګه دوی د طالبانو سره ښې اړیکې وپاللې، لامل یې همغه و چې په سیمه کې د امریکایانو شتون یې د ځان دپاره یو ګواښ ګڼل. نو ځکه د ایرانیانو کوښښ کوه چې دښمن په دښمن باندې ووهي او طالبانو سره هغه وخت کې اړیکې خوږې وې، ولې اوس یې چې ولیدل چې طالبان واک او د ځواک څښتن دي، نو ځکه یې خپل لوری واړوه. په ډیپلوماتیکو اړیکو کې په کار دی چې د دواړو هیوادونو ترمنځ ښه مناسبات او ښه ګاونډیتوب باید وپالل سي. په ایران کې د افغانانو سره له ظلمونو او د دوی د وژنو او شکنجو وروسته یادې پیښې په کور دننه او بهر تون غبرګونونه راوپارول، چې لا هم په هیواد کې د دغه وضعیت د ختمېدو په موخه مدني حرکتونه او لارینونه روان دي. د دغو غبرګونونو په دوام افغانان له ایرانه د یادې پیښې ځواب او له اسلامي امارته په جدي توګه غواړي چې ایران وپوښتي او دغه هیواد ته د افغانستان ور روانې اوبه دي بندې کړي. د چارو کارپوهان په دې باور دي چې روان حالات د دواړو دولتونو او ملتونو په ګټه نه دی او څومره ژر چې کیدلی شي حل لار دې ورته پیدا شي. شنونکي وایي چې ایران سره د ګاونډي په توګه افغانستان او دواړو هیوادونه یو بل ته ضرورتونه لري او د روان حالات کابو کول د دواړو هیوادونو په ګټه دي. د افغانستان لپاره به د پاکستان په بهرني سیاست کې کوم ژور بدلون رانشي؟ د پاکستان په اړه ویل کېږي چې هڅه کوي خپل ګاونډ کې یو کمزوري او نورو ته محتاج حکومت ولري. ټینګار دا دی چې کابل باید په پاکستان زیات باور ونه کړي. تحلیل کوونکي وایي د نوي پاکستاني حکومت په تړاو باید د کابل نوي ګامونه او تعاملات دقیق وسي.
پاکستان کې نوی لومړی وزیر شهباز شریف لوړه وکړه سره له دې چې هغه به په کور دننه جنجالونو سره مخ وي خو افغانستان بهرني سیاست کې مهم ځای لري پاکستان کې نوی بدلون سیمه کې د بې ثباتۍ یو ډول ویره خوره کړې ده له افغانستان وروسته په سملاسي توګه د پاکستان سیاسي کړکېچ هغه څه دي چې د سیمې د ثبات په اړه اندېښنې راپورته کړي دي کارپوهان وایي د افغانستان په اړه د پاکستان په سیاست کې بدلون نه راځي او ټول واک هلته له پوځ سره دی د کابل او اسلام آباد ترمنځ نوې اړیکې روښانه نه دي چې څه ډول کړنلارې به خپلې کړي خو دغه هیوادونه نه غواړي چې په افغانستان کې یو قوي حکومت په واک کې وي د پاکستان د حکومتونو دپاره ډېر اهمیت لري چې څوک دلته حکومت کوي هغوی غواړي چې دلته یو ډېر د دوی سره یو ډېر نږدې دوست په افغانستان کې حاکم وي اوس چې طالبان په افغانستان کې قدرت لري دا د پاکستان دپاره ډېر لویه بریالیتوب دی ځکه چې هغوی غوښتل په څلوېښتو کلو کې چې همدغسې حکومت په افغانستان کې موجود وي پاکستان د افغانستان او نړۍ له لوري په دې تورن ده چې د وسلوالو ډلو ملاتړ کوي او په دې سره د افغانستان سیمې او نړۍ امنیت ته ګواښ پیدا کوي په همدې تړاو د کابل او اسلام آباد اړیکې ترینګړې وي خو اوس چې طالبان واک ته رسېدلي دي تحلیلونه دا دي چې اسلامي امارت د پاکستان ملاتړ له لاسه ورکړی ده د دې ترڅنګ زه فکر نه کوم چې طالبان اوس په اوسنۍ شرایطو کې په داسې حالت کې هم اوسي چې حداقل پاکستان لپاره اوس مهمه اوسي په اوسنۍ شرایط کې د پاکستان ملي ګټې پاکستانیان ته مهم دی همدا خبره هم ده چې نور طالبان پاکستان لپاره هغه موقف و منزلت چې درلوده دې نه وروسته بې نه لري حمایت یې کمیږي او د ورځې په تېرېدو سره شخړې او جنجالونه به د دوی په مابینځ کې راسرتره کیږي او د دې تر څنګ موږ به وینو چې یو بل نوی تحفه د پاکستان افغانستان ته به راځي پاکستان تل افغانستان ته له دې عمله د شک په سترګه کتل چې ګنې دوی په پرتله کابل هند ته نږدې ده او تر ډېره دواړه هیوادونه افغانستان کې په نیابتي جګړه کې ښکېل وو چې د سیمې امنیت ته یو ګواښ و کابل هم په تیرو شلو کلونو کې داسې یوه تګلاره نه درلوده چې د پاکستان او هند ترمنځ د اړیکو بیلانس ولري تحلیل کوونکي وایي پاکستان اوس هم هڅه کوي په اوسني واکمن حکومت نفوذ ولري د پاکستان د استخباراتي شبکې کړي په دې هڅه کې دي چې د افغانستان ټول بایومیټریک سیستم انټرنیسټي سیستم په خپله ګټه باندې وکاروي نو ښه دا ده چې طالبان باید د خلکو باور ترلاسه کړي او ضمناً هغه غوښتنې چې د افغانستان خلک یې لري هغه پوره کړي او په دغه وسیله باندې وکولای سي له نړیوالو څخه او د ملګرو ملتو څخه مشروعیت ترلاسه کړي هند هم امریکا کې د سیمې د بې ثباتۍ له امله اندېښنه ښودلې ده د هند دفاع او بهرنیو چارو وزیران چې امریکا ته تللي دي د سیمې په امنیتي جدي اندېښنه ښودلې ده اوس به ولیدل شي چې کابل د پاکستان د نوې واکمنۍ سره څه ډول لار نیسي د هند بهرنیو چارو وزیر وایي افغانستان کې د روان وضعیت له امله د سیمه ییزې بې ثباتۍ ویره په زیاتېدو ده جی شنکر وایي اندېښنه لري چې سیمه به څنګه ثبات ته رسېږي او بشري مرستې به څه ډول برابرۍ د هند بهرنیو چارو او دفاع وزیران امریکا ته تللي او هلته امریکایي چارواکو سره په افغانستان او سیمه خبرې کړې دي یوه ورځ وروسته له هغې چې پاکستان کې د عمران خان حکومت له منځه ولاړ او پر ځای شهباز شریف د دې هیواد نوی لومړی وزیر لوړه وکړه د ګاونډي هیواد او سرسخته سیال هندوستان د بهرنیو چارو او دفاع وزیران امریکا ته رسیدلی دي د بهرنیو چارو وزیر اس جی شنکر په واشنگټن کې د افغانستان په تړاو هم څرګندونې لرلې یوه بله موضوع چې نړیوالې بې باورۍ ته ورزیاته شوې افغانستان دی دا چې سیمه به څنګه ثبات ته رسیږي بشري مرستې به څنګه برابریږي تاسو پوهیږئ چې موږ د 50,000 ټنه غنمو مرسته کوو خو د ترهګرۍ له اندېښنو سره به څه کوو چې امنیت شورا د مالي اقدام ځانګړې ډله FITF او نور ورسره مخ دي ګډ کانفرنس ته جی شنکر ویلي چې نړۍ کې د ثبات غذایي خوندیتوب او ګڼو مسایلو په اړه امریکا سره یو ځای کار کوي زه غواړم داسې ووایم چې د همکارۍ او ثبات جوړونې په برخه کې څلور اړخیز امنیتي دیالوګ په خپله د ثبات جوړولو لپاره یو لوی اقدام دی دا د هغو ګډو هڅو برخه ده چې موږ یې له متحده ایالاتو سره په همکارۍ مخته وړو
له افغانستان ور هاخوا د هندي او امریکایي وزیرانو ترمنځ د بحث لوی موضوع اوکراین وو چې څنګه اوکراینی وګړو سره مرسته کولای شي او هلته ثبات راوستي شي. د کونړ والی وایي هیڅ چاته اجازه نه ورکوي چې یو لرګی هم قاچاق او ونه ووهي. والی په یو خبري کنفرانس کې هغه تورونه رد کړل چې ګواکې قاچاق ته لار پرانیستی او مخنیوی یې نه دی کړی. والی همدارنګه وویل نه یوازې د لرګیو د قاچاق مخه نیولې بلکې په کونړ ولایت کې فابریکې او د اصنافو د کار ځایونه هم تړلي دي. د کونړ والی هغه تورونه ودا وی رد کړی چې ګواکې په دې ولایت کې حکومت په خوخه لرګي قاچاق او ځنګلونه ریبل کیږي. والی په یو رسنیز کانفرانس کې وویل چې قاچاق د اصناف خونی مسولین او نجاران لاس لري. دی وایي که دوی ضمانت ورکړي چې توکي یوازې کونړ ولایت ته جوړوي او نورو سیمو ته نه انتقالوي د کار اجازه ورکوي. صنعتکاران چې د داخل د ولایت لپاره تولید کوي یو تضمین دی موږ ته راکړي نن به د کار اجازه ورکړي. دا تضمین دی راکړي چې زه دا دروازې او کلکنان صرف د داخل د کونړ لپاره جوړوم، له قاچاقبرو سره زه لاس نه یو کومه. صرف په کونړ کې به د تا کار کوي، د ما کار به کوي، د دې کار به کوي. دا اطمینان دی راکړي او موږ ته دی ووایي چې دغه صنعتکار دغه صنعتکار دغه صنعتکار دغه صنعتکار لس نفره، سل نفره، دوه سوه نفره. مشکل دا ده چې دلته دغه ټول صنعتکاران دغه دی ولایت دی داخل په کار باندې قناعت نه کوي، نو ضرور دلته هغه قاچاقبرو سره لاس یو کوي او د خپل تولیدات بیا زیاتوي سره. ولی همدارنګه په خپلو خبرو کې وویل چې له کونړه به هیڅ چاته د لرګیو د انتقال اجازه ورنه کړي. د والی په خبره که کوم څوک هڅه وکړي چې له یاد ولایت نورو سیمو ته لرګي انتقال کړي، له سخت قانوني غبرګون سره به مخ شي. ما ټول امنیه قمندانانو ته ویلي او دا مو وظیفه ورکړې ده چې تاسو به ورځي ځنګلو ته او الته به ماشینونه بندوي او دا کوم صنعتکاران چې غیر قانوني د ځنګلونو وهنه کوي دا به وه بندیانوي او د قانون منګلو ته به سپاري سرندوالي ته به معرفي کوي. د کونړ والی دغه رسنیز کانفرنس په داسې مهال ورکوي چې شاوخوا اونۍ کېږي چې په ټولنیزو رسنیو کې د دغه ولایت پر مسؤلینو نیوکې دي چې په خوښه یې لرګي قاچاق کېږي او د ځنګلونو وهلو ته اجازه ورکړې ده. خو والی ډاډ ورکوي چې په دې برخه کې دریځ سخت دی او سرغړوونکو ته به کلکه سزا ورکړي. هرات کې د حوزوي روغتون د تشو بستونو لپاره ازموینه واخیستل شوه. د حوزوي روغتون 55 خالي بستونو لپاره 1200 کسانو ازموینه ورکړه. د دې امتحان ګډون کوونکي له حکومت غواړي چې ځوانانو ته کاري فرصتونه برابر کړي ترڅو له هیواد نه د غیر قانوني کډوالۍ مخنیوی وشي. د هرات د عامې روغتیا ریاست له لورې نن ورځ د دې ولایت د حوزوي روغتون د کدرونو د کموالي لپاره رقابتي ازموینه واخیستل شوه. دا امتحان چې په دوه ورځو کې به واخیستل سي نن یې لومړۍ ورځ وه. په دې ازموینه کې د 55 بستونو لپاره څه باندې 1200 نفره به امتحان ورکړي. در این امتحان 2200 نفر اپلای کرده بودند، تقریبا حدود 1700 نفر شاکلست شدند و بعضی بستا متاسفانه که مراجع کننده داشتن امو نصاب تکمیل نکردن، اونا شاکلست نشدن. این نصابه که باید تکمیل میکردن از نظر مسائل اداری و اسناد و تقریبا 55 بست خالی است و این بستا شامل نرسنگ، قابلگی، تکنیشن های فارمیسی، بانگ خون، روانشناسی و تکنیشن های لابراتوار است. د دې ازموینې ګډون کوونکي زیاتوي چې باید اسلامي امارات دوی ته د کار زمینه تر دې زیاته برابره کړي ترڅو ځوانان د هیواد پاتې کېدو لپاره امید ولري او په خپل هیواد کې کارونه ته دوام ورکړي. اکثریت ځوانان مې بینیم فعلا بیکارند و کوشش میکنن که از هر ولایت یا از هر کشور کوشش میکنن که برن به یک کشور بعدی به خاطر کار. اگه این مساعد کاری و بدگه بستها ایجاد بشه که همه کسا برن به دنبال به سر کار وظیفه برن، یک انگیزی بده بر اینا ایجاد میشه که اینا به وطن خوب باشن و یک خدمت راستی به صادقانه به کشور خوب و وطن خوب بکنن. برای ایجاد کاری است که امارات اسلامی هم کوشش کنن که چنین بحث‌های رقابتی به اشتراک ببرن تا زمین کار برای همه جوانان مهیا بشه و بتونن هر کدام از جوانایی که تحصیل کردن درس خوندن بتونن کار بکنن. په دې ازموینه کې چې ښځو او انجونو هم ګډون کړی و د امتحان د شفافیت څخه خبرې کوي او د اسلامي امارات څخه غواړي ترڅو د نارینه و ترڅنګ ښځو ته هم د کار زمینه برابره کړي. زه سره خب
امتحان هم بالاخره شفافیت در امتحان باشه، چون وقتی مغز و زحمتشون 10 سال به زحمت بکشیدین و بالاخره شفافیت در امتحان آرزو همه ای ما هست. بالاخره امتحان باشه که نباشه بالاخره پرتی و کس بالاخره قومیت و نجات پرستی چیزا در امتحان وجود نداشته باشه و عقل هر کس بالاخره برای رو برسه. خواست ما به عنوان یک دختر افغان از امارت اسلامی هست این هستم که زمینه کار را برای مردم فراهم کند، در هر زمینه، چی در زمینه طبابت باشه و چی در زمینه دیگر بخشا باشه، باید زمینه کار ایجاد شده، چون الان در این روزها فقر و بیکاری زیاد شده در افغانستان و باید زمینه کار برای همه طبقه ذکور و اوناس فراهم شده. در امتحان په داسې حال کې پلار اچول کیږي چې د څو کلونو راهیسې د هرات حوزوي روغتون د کدرونو د کموالي سره مخ وو او بستونه یې په رقابت نه وو ایښودل سوي. مزار شریف کې لسلګونه کسانو ازموینه اخیستل شوې. دغه ازموینه د بلخ په ابوعلي سینای بلخي انسټیټیوټ کې له نږدې 2000 کسانو واخیستل شوه. په دغې ازموینه کې چې شاوخوا 1800 کسانو ګډون کړی او د قابلګۍ او عالي نرسنګ برخه کې به درې کاله زده کړې ورکړل شي. د روغتیا رئیس د ازموینې شفافیت ډاډ ورکړی او په خبره یې لومړیتوب د لرې پرتو سیمو اوسیدونکو ته ورکړي. د بلخ ابوعلي سینای بلخي روغتون انسټیټیوټ څنګه ته شاوخوا 1300 کسانو د نرسنګ او قابلګۍ ازموینه ورکړه. په دې ازموینه کې له سریپول، فاریاب، جوزجان، سمنګان او بلخ ولایتونو څخه ګډونوالو ګډون کړی و چې اکثریت یې نجونې وې. د بلخ عامې روغتیا رئیس نجیب الله توانا د ازموینې د شفافیت په اړه ټولو داوطلبانو ته ډاډ ورکړ او زیاته یې کړه چې په دې پروسه کې د لومړیتوب حق له ولایت لري پرتو ولسوالیو ته ورکړل شوی ده. کسانی که ما جذب میکنیم نظر به استراتژی وزارت صحت عامه معمولا از ولسوالی ها، از کرا و قصبات ما کسایی که صنف 12 را اونا خلاص کردن، ما اونا را در این امتحان زیادتر میخواییم، اونا را سهم بدهیم، سهم اونا بارز هستن. بخاطر و اینا کسایی هستن که وقتی که 3 سال هیچ از دوره آموزش اینا خلاص میکنن، دوباره وقتی که میرن و ولسوالی ها یا به قریه قصبات کن اوجا مراکز صحی ما هستن که بدون پرسنل صحی هستن. ما در اون مراکز صحی اینا را جذب میکنیم و اینا میتونن خوبتر عرض خدمات برای مردم خود، بخاطر که اینا با محیط و با مردم آشنا هستن، بهتر میتونن عرض خدمات صحی را عرض کنن. په همدې حال کې یو شمیر ګډون کوونکي د ازموینې پر شفافیت ټینګار کوي. وایي چې وړ کسانو ته باید لومړیتوب ورکړل شي. دوی وایي له ښار څخه لرې پرتو ولسوالیو کې روغتیایي مرکزونه ډیر کم تر سترګو کیږي، چې له همدې امله خلک له ډیرو ستونزو سره مخ دي. کان در ولسوالی ها از لحاظ کارمندسی بسیار تعدادش اندک است، به خاطر اینکه ما به خاطر آمدیم که خدمت به مردم خود از ولسوالی، ما تعداد نیروی تخصصی در ولسوالی کشیندی در همه ولسوالی هایی که در مزار شریف شخصا خودم شاهد حال هستم دیگه بسیار کم است نیروی تخصص. ما به خاطر آمدم اینجا که از به خاطر یک امتیان شفاف باشه، ما نفر هر کس واقعا تخصصش و شایستگیش داشته باشه به زور خود امتیان بده برای آخر. سیتا شریفی چی د بلخ ولایت له خلم ولسوالی څخه په دې ازموینه کې برخه اخیستی وایي ولسوالی کې خلک د ښځینه ډاکټرانو له شتون څخه بې برخې دي او په خبره یې باید نجونو ته زیاته ونډه ورکړل شي تر څو روغتیایي خدمتونو ته د ښځو لاسرسی زیات شي. بعضی از فامیلا می باشن که اجازه نمیتن که خانوماشون اگر مریض باشن یا چی باشن پیش دکترها یا پایان برن یا بعضی از مکاتبا معلوم های مرد می داشته باشن، اجازه نمیتن که دختراشون در اونجا درس بخونن به خاطر اینکه به خاطر امی باید از هر طبقه در رشته باید خانوما هم سهم داشته باشن. دا په داسې حال کې دا چې د بلخ عامې روغتیا انسټیټیوټ هر کال په شمال زون کې شاوخوا له 2000 داوطلبانو څخه ازموینه اخلي او له درې کالو زده کړو وروسته یې له عالي نرسنګ او قابلګۍ برخو څخه فارغوي. روح الله روحاني، شمشاد نیوز، بلخ.
په تورخم خارګوټی کې د لوی وړونکو موټرو لپاره جلا سرک جوړیږي. ځایي مسؤلین وایي دغه سرک د ګڼې ګوڼې کمول او د ګمرکي چارو د شر خلاصولو لپاره جوړی. خو تورخم خارګوټ کې هغه کاروباریان چې سړک یې په دوکانونو تیریږي د دې پروژې مخالفت کوي او په اعتراضونو لاس پورې کړی دی. په تورخم خارګوټ کې د لوی بار وړونکو موټرو لپاره د جلا سرک جوړېدو پرېکړه له غبرګونونو سره مخ ده. دا لسګونه کسان چې د اعتراض په ډول اټول شوي وایي یاد سرک کې په کارځایونو تیریږي او تر هغه چې مسیر یې نوي بدل شوی د کار پیل ته به اجازه ورنه کړي. هغه لاره چې سرک د حکومت داسې شروع کړی دی او په مارکیټونو باندې وردی، نو دلته خو مارکیټونه او بټۍ ټولې ورانیږي. چې بټۍ ورانیږي نو چې سرک ته داسې مناسبه لار په دې پاسي، نو څه ضرورت دی چې د خلکو مارکیټونه ورانوي او بټۍ ورانوي. نو حکومت ته دا پکار ده چې په دغه لار باندې صحیح اقدام وکړي مناسب. موږ په هیڅ صورت باندې دې ته نه تیار چې موږ سرک ته اجازه ورکړو، د خپل وس مطابق ودرېږو. تر هغه پورې بیګام موږ ودرېدلی یو، اوس هم ولاړ یو، دا روژه په خوله باندې دلته ولاړ یو. بیا هم موږ اجازه نه ورکوو چې دوی سرک موږ سره چې خبره ونه شي، موږ سره دغه ونه شي. موږ هیچا ته اجازه نه ورکوو چې موږ یا دوکان ورانکي یا بټۍ ورانکي او یا هم کانټینر ته دغه ورکي. یو شمېر کاروباریان نیوکه کوي چې مسؤلین یې غږ نه اوري او له شته روزګار یې خلاصوي. رور از منگو پا دی تو ارخم که دیر زیاد مشکلات دی او یو مشکل وست چه در طول و نغت مشکل را غل از منگ در کاروبار در ختمه دو در پاره دا سرک را شروع کرده. منگ اسلامی امارت تا دا مشوره ده چه دا سرک باید داسی مستقیم سی در تیر شی، داسی چه تیر شی نو دلتا در شاروالی در نوی شاروالی سبم وصل شی او در شار بطه بمست را بایدی شی او بلا خبره دا لاندې چې څومره بټۍ او دوکانونه زیانمن کیږي دا به هم د نقصان او زیان نه بچ شي. او بل خبره دا چې بل بدیل دا دی چې همدا سرک سیده مستقیم خوړ ته کوشي، نو دغه دوکانداران به هم نه متضرر کیږي او دوی دپاره به مصرف هم کم راشي، ډېر نږدې واټن دی. دلته د کاروباریانو سربیره کاریګر هم شته او د کمو پیسو په بدل کې کار کوي. که دا سرک چې دا هغه چې د یو دم په دې لاره باندې راستونکو دا زموږ د دې مظلوم ولس د دې غریب کاره د دې جوالیانو د دې لاسګاډو د والا په رزق کې ګوتې وایلي. سبا زه په دې ځای کې مجبور شوم، زه د مسل زه ماته چې بچیه چیغې وایي زه د هغه په سره مسرانه کوم. دا چې دې هر یو مزدور واخله، زه غریب یم، زه بیچاره یم، په کومه ډډه لاړشم؟ تا چې دا ناس خلک ماته یو لار راوخیوي. خو د تورخم کمیسار بیا شمشاد سره په خبرو کې وویل چې د سرک رغولو لپاره دا مسیر د اسلامي امارت د مشرانو پرېکړه ده او د تغییر وړ نه ده. دی وایي کوم کسان چې شکایتونه کوي په اصل کې د دوی کار ځایونه له منځه نه ځي او یوازې ځایي بدلون مومي. د کمیسار په خبره د کومو خلکو کار ځایونه چې د نقشې له مخې له منځه ځي په پلان کې لري چې په نورو سیمو کې ورته د خروالۍ پر مټ کار ځایونه جوړ کړي. دغه موږ مشران راغلي وو، مشرتابه راغلي وو، په دې ځای باندې حیاتي وکړه، بیا دا ځای موږ ته انتخاب کړ. نو دغه ځای چې دا موږ مشرانو مناسب ګڼلې ده، موږ به په دې سره کوم ایکسپورټ انپورټ یعنی صادره او وارده کوم موټرې دي دې سره به انشاءالله ډېر مشکل حال شي. نو دغه ځینې خلک چې مشکل ډېر پوه چې والا شکایتونه کوي، نه دا کار موږ د ټولو افغانانو د خوښۍ لپاره د اسانتیا لپاره دا موږ برابر کړی. هو دې لپاره موږ هغه کړی د بعض خلکو مثال مکمل دوکان ختم شوی، هغه ته به موږ خروالۍ والا باندې او دا ترتیب ورته ورکړي او بدیل ځای به ورته ورکړي. او نور دا ځای چې دا دوکانونه دومره نه دي خراب شوي، تاسو به هم وګورئ صرف دوکانونه دا کانټینر دي، کانټینر به لږ له ځایونو نه وخورېږي. په تورخم کې د 1100 متره سرک پروژې هیلې او اندېښنې دواړه له ځان سره لري. هغه خلک چې د لویو موټرو د ګڼې ګوڼې په تنګ راغلي دا سرک رغونه یو ښه اقدام بولي. خو اخوا بیا یو شمېر خلک چې کارځایونه د همدې سرک د رغونې سره له منځه ځي د خپلو کارونو او راتلونکي لپاره اندېښمن دي. د زابل ښاروالۍ مسؤلین وایي د کلات ښار د پرمختیایي چارو لپاره یو شمېر مؤسسو کړې ژمنې نه دي عملي کړي. د ښاروال په خبره زابل د تیرو جګړو له امله په وروسته پاتې ولایتونو کې شمېرل کېږي او د پراختیایي چارو په برخه کې زیات کار ته اړتیا لري. د دغه ولایت اوسیدونکي بیا د مؤسساتو تر څنګ پر شتمنو او ملي سوداګرو غږ کوي چې د ښار په بیا رغونه کې دې مرسته وکړي. زابل چې په تیرو شلو کلونو کې سختو جګړو ځپلی دی د پراختیایي چارو په برخه کې د هیواد له وروسته پاتې ولایتونو شمیرل کیږي. د دغه ولایت ښاروال وایي د ښار د پرمختیایي او سرسبزۍ په برخه کې یې هڅې پیل کړي، خو په وینا یې چې د بودیجې د کمښت له امله له ستونزو سره مخ دي.
د شاروال په خبره د کلات شاد د پرمختیایي چارو لپاره یو شمیر موسسو سره ژمنې کړي خو تر اوسه عملي سوي نه دي. هغه له اړوند موسساتو غوښتنه کوي چې د کړو ژمنو د عملي کېدو تر څنګ دي د پرمختیایي چارو په برخه کې خپلې مرستې زیاتې کړي. موسسې یا نور دغه تر اوسه پورې خو عملي کار نه دی شوی، خو وعدې زموږ سره کړي دي چې موږ په دې برخه کې یو کې د سړک وعده کړې ده چې په ښار کې دننه موږ د شلو کیلومترو سړک پیشنهاد ورته کړی و. سر سبزۍ دپاره زموږ سره د موسسو وعده کړې وه د نالګیانو چې موږ تقریبا سره شل زرو نالګیانو دغه کوو، خو هغه ونه شو. زموږ سره خپله دونه بودیجه نشته کښېنول، خو یله دونه مسله نه ده د نالګیانو، خو دا پاللې وروسته په همدې حال کې د دغه ولایت اوسېدونکي که څه هم په دې برخه کې د ښاروالۍ هڅې ستایي، خو د موسساتو تر څنګ پر شتمنو او ملي سوداګرو غږ کوي چې د ښار په بیا رغونه او پرمختیایي چارو کې دې مرستې وکړي. د کلات ښاروالۍ سره ډېر خوشحاله یو، ډېر ښه کارونه شروع کړي دي. په ښار کې صفایان شته او درګزیان خالي دي، نو تر ډېره حده پورې له ښاروالۍ سره موږ بیخي خوشحاله یو. تجارانو سره مو دا غوښتنه ده چې باید همکاري وکړي له ښاروالۍ سره، او د ښار په دغه کې همکاري ورسره وکړي، او له ټولو دغه موسسات سره هم غوښتنه ده چې د ښاروالۍ سره همکاري وکړي او په ښار کې د پاکوالي په دغه کې همکاري. زابل چې د هیواد په جنوب کې تر ټولو لوی لارې هرات کابل په اوږدو کې پروت ولایت دی، خو د اوسېدونکو په وینا یې چې تېرو شلو کلونو کې د پراختیایي چارو تر څنګ روغتیا، پوهنه او سوداګري په ګډون ګڼو نورو برخو کې هیڅ پاملرنه نه ده ورته سوې. رازمل زمان، شمشاد نیوز، زابل. لغمان کې په زرګونه جریبه هغه ځمکه چې غصب شوې و اوس بزګرانو ته په اجاره ورکول کېږي. په دغو ځمکو او ډاګونو کې ځایي خلکو شنې خونې جوړې کړې او ښه حاصلات ترې راټولې. د لغمان والي وایي چې د دې ځمکو په آبادولو سره سلګونه کسانو ته د کار زمینه هم مساعده شوې او ګټه وټه یې زیاته ده. لغمان کې په زرګونه جریبه غصب شوې دولتي ځمکه له غصب راګرځول شوې او ځایي خلکو ته په اجاره ورکړل شوې ده. په دغو ځمکو کې بزګرانو شنې خونې جوړې کړې دي او حاصلات به یې په څو ورځو کې د ګاونډۍ ولایتونو سربیره آن تر پاکستان ورسیږي. د لغمان والی وایي چې د دغې ځمکې په اجارې ورکولو سره په سلګونه هیوادوالو ته د کار زمینه هم برابره شوې ده، او هم یې له اړخه د اجارې ګټه د دولت خزانې ته ځي. ډېر ځوانان پکې مصروف شو، خلکو ته کاروبار پیدا شو. دغه ځوانان چې ایران ته تلل، نو ایران ته ضرورت اوس ورته نه ده پیدا شوی. اوس دغلته به په دغه خپل وطن کې به خدمت کې خپل وطن هم آباد کړه، هغه د خپل بچو سره هم دي. نو مقصد دا ده چې دا ګټه هم وکړه، او بله ګټه هم دا وکړه ورونه چې دا ځمکه هم غصب نه بچ کړه. د اسلامي امارت لخوا خلکو ته د دغو ځمکو په ورکولو سره ډیری ځوانان په کار بوخت شوي او خوښ دي چې په کور دننه او خپل ولایت کې ورته د ګټې وټې زمینه برابره ده. دا ټولو خلکو ته ګټه ده، دولت ته مالیه تعویل او نور عام خلک لکه موږ غوندې پکې خلک کار کوي. چمن والا ته دا ګټه ده چې لرګي پکې مصرفیږي، دکاندار ته دا ګټه ده چې دا پلاستیک او کوکی او دا شیان مصرف خرڅوي. او دم پر هر دغه ته پرمونو جوړ کړی دي او بادرنګ هم کړل پکې چې اوس مسالات رسیدلی دي. او دیوالی صاحب نه مننه کوم چې همیشه د موږ د تشریح لپاره درازي او موږ حسوي دي چې تاسو د وطن آباد کړئ. دا وځ خپل ډریور يم، دا راته نیو سره کومک کوم چې دا غمده شي بارک الله نشم چې موږ ورو ولاړ دي مزار ته بارو. د لغمان د دغه سیمې اوسیدونکي زیات خوښ دي چې ګاونډۍ هیوادونو ته د کارونو په موخه له تګ استانه شوي دي او په خپل ولایت کې ورته د کار زمینه برابره شوې ده. د شنو خونو مالکان او کارکوونکي وایي چې د هیواد ډیری ولایتونو ته ترکاري رسوي او په څو ورځو کې به یې تر پاکستانه هم صادر کړي. ایران کې هم ایران نه راغلی یم، خپل وطن کې دغلته مزدوري کوم، خو خوشحاله یم. د لغمان ولایت اوسیدونکي وایي چې د اسلامي امارت مسؤلین دې ورته په کور دننه د کار فرصتونه برابر کړي تر څو نورو هیوادونو ته له ناقانونه کډوالۍ وژغورل شي او هم به په خپل کور او ولایت کې ورته د ګټې وټې زمینه برابره شي. اوس هم اقتصادي خبرونه. ترمسخار د افغانستان او ازبکستاني چارواکو کوربه دی. بهرنی چارو وزارت به افغان پلاوی ازبک چارواکو سره د ریل پټلۍ او ګمرکي چارو پر سر د خبر لپاره ترمس ته تللی دی. دغې ناسته کې به د ترانزیت برخه کې د اسانتیاو په برابرولو او شته ستونزو حل هم بحثونه وشي.
د افغانستان او ازبکستان ترمنځ نن د ازبکستان په ترمیز ښار کې دوه اړخیزه غونډه جوړیږي. د بهرنیو چارو وزارت وایي د ریل پټلۍ ادارې او د ګمرکونو د برخې ځینې مسؤلین تللي دي او هلته له ازبک چارواکو سره خبرې اترې ولري. دغه وزارت وایي چې ترمیز ښار کې به له ترمیزه تر حیرتان بندر د اوسپنې پټلۍ او په ګمرکاتو کې د اسانتیاو رامنځته کولو په اړه خبرې وشي. د ازبکستان ترمیز ښار ته د اوسپنې پټلۍ ادارې او د ګمرکاتو د برخو ځینې مسؤلین تللي دي. هلته به له خپلو سیالو استازو سره د ترمیز او د حیرتان بندر کې د اوسپنې پټلۍ په برخه کې د تصفیې حساباتو همدا ډول هلته د ګمرکي اسانتیاو او په دې وروستیو کې چې د مرکزي آسیا نه په پراخه کچه باندې افغانستان ته خوراکي توکي راځي او له دې خوا نه هم موږ ځینې صادرات لرو، د سترو کاروانونو د خدماتو د ضعیفتیا له امله چې هلته کوم خنډ موجود و په دې اړه باندې به دوی خبرې اترې کوي. اقتصادي شنونکي وایي د ازبکستان له ترمیز څخه بیا د افغانستان تر تورخمه د اوسپنې پټلۍ به وکولی چې د افغانستان تجارتي روابط له منځنۍ آسیا سره پیاوړي کړي. پاکستان ازبکستان غواړي چې د افغانستان له لارې د ریل پټلۍ له لارې سره وصل شي. ډېر ښه اقدام ده او اوس زمینه دې ته برابره شوې. پخوا په دې عرصه کې د امنیت مشکلاتو او سیاسي روابطو، اما اوس سیمه دې ته ضرورت لري چې د افغانستان له لارې منځنۍ آسیا له مرکزي آسیا سره وصل شي. یو شمېر هغه کسان چې د ازبکستان او افغانستان ترمنځ تجارت لري مني چې هلته په شپو له باره ډک موټر ولاړ وي او په میلیونونه افغانۍ زیان ویني. د ازبکستان سره د افغانستان د ملي تجارانو هغه مشکل دی، کوم موټر او کوم مالونه په کرمیز کې ولاړ وي، بیا د دو ټیسونه اخیستل کیږي او دا تاشکند ته لیږي. تاشکند نه کله راپور چی شل شپې یوه میاشت پنځه ویشت شپې موټران ولاړ وي، د افغانستان د تجارانو مالونه خرابیږي، هلته په سرحداتو کې ولاړ وي، باید دغه مشکل په سرحد کې ورته حل شي. وړاندې داسې خبرونه خپره شول چې له ترمیز څخه د افغانستان په لور د ازبکستان هیواد له لور د اوسپنې پټلۍ چارې پیل شوي، خو تر دې مهاله معلومه نه ده دا پروژه به څومره وخت ونیسي. او څو لنډ خبرونه درته توریال کړوخیل وړاندې کوي. لغمان مرکز اړوند مهترلام ښار کې نامعلومو وسلوالو درې تنه وژلي او یو بل تن ټپي دی. په مهترلام ښار کې د لومړۍ پلې لیوا او امنیتي قمندانۍ تر څنګ د څارویو منډۍ مخې ته د نامعلومو وسلوالو په برید کې درې تنه وژل شوي او یو بل تن ټپي دی. د لغمان ولایت ځایي امنیتي چارواکي وایي چې یاده پیښه نن ماسپښین رامنځته شوې چې درې کسان پکې وژل شوي او یو بل تن ټپي دی. د لغمان د والی ویان صلاح الدین زاهد پیښه تاییدوي او وایي یاده پیښه د شخصي دښمنۍ له کبله رامنځته شوې او تر اوسه د پیښې په تړاو څوک نه دي نیول شوي. د ملي ثبات ټولنې مشر د اروپایي پارلمان غړي نیومان هناو په کابل کې د اروپایي ټولنې مرستیال سره لیدلی دی. ضیاءالحق عمرخیل په دغه لیدنه کې د بېوزلو افغانانو سره د بشري اغېزمنو مرستو زیاتوالي، په هیواد کې د نجونو پر مخ د ښوونځیو د خلاصولو او زده کړو ته ټولو نجونو په لاسرسي خبرې کړې دي. عمرخیل په دې لیدنه کې له نیومان هنا او د اروپایي ټولنې مرستیال نه غوښتي چې د ښوونې او بشري برخو کې له افغانانو سره مرستې وکړي. د ملي ټولنې مشر د نجونو ښوونځیو په تړاو د اروپایي پارلمان موقف ستایلی او د ښوونې برخه کې د اروپایي ټولنې په مرستو ټینګار کړی دی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیال د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمیشنر سره د افغانستان په تړاو خبرې کړې دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیال د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمیشنر فیلیپو ګراندی سره په افغانستان او اوکراین کې د کډوالو پر وضعیت خبرې کړې دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې په دې لیدنه کې د افغانستان په ګډون د یوکراین او ځینو نورو هیوادونو کډوالو ته د اسانتیاو پر برابرولو خبرې شوې دي. د افغانستان مخکینی حکومت د جوزجان والي تهران کې نیول شوی دی. د جنبش ګنجک پوړی غړی او د جوزجان پخوانی والي هاشم رئیس ایرانی ځواکونو نیولی دی. د ایرانی رسنیو د راپورونو پر بنسټ هاشم رئیس چې د جنبش ګنجک پوړی غړی او د یاد ګوند د مشر عبدالرشید دوستم له نږدې کسانو څخه دی، په ایران کې د اوکراین جګړې لپاره د سرتیرو د جلب جذب په تور نیولی دی. د کندهار په ژیړۍ ولسوالۍ کې له یو سلو څلور یتیمانو سره نغدي مرسته وشوه. د
د کندهار د شهیدانو مالونو چارو ریاست په جړی ولسوالۍ کې پر یو سلو سلور یتیمو ماشومانو نغدي مرسته وویشله. یاده مرسته د یو افغان سوداګر لخوا چې نه یې غوښتل نوم یې واخیستل شي، د کندهار د شهیدانو مالونو چارو ریاست په همغږۍ یې د یو سلو سلور یتیمانو پر کورنیو باندې ویشلې ده. مسؤولین وایي هر یتیم ماشوم ته له 15 تر 9000 افغانۍ ورکړل شوي دي. فاریاب ولایت کې یو کس د خپل کورنۍ 15 غړي وژلي دي. د فاریاب ځایي مسؤولین وایي یو روغ دی کس د دغه ولایت په قیصار ولسوالۍ کې د خپل ښځې په ګډون 15 تنه وژلي دي. د مسؤولینو په خبره امنیتي ځواکونو سره په نښته کې قاتل هم وژل شوی دی. د پیښې لامل څرګند نه دی، خو مسؤولین وایي چې څېړنې پیل کړي دي. په لغمان کې د شنو خونو په جوړېدو سره حاصلاتو کې زیاتوالی راغلی دی. د لغمان والی په دغه ولایت کې له شنو خونو او کروندګرو لیدنه کړې او وایي اوس د ګاونډۍ ولایتونو سربیره پاکستان ته هم صادرات کیږي. والی له ټولو هغو کروندګرو او قراردادانو غوښتي چې د دولت لخوا په اجاره ورکړل شوې ځمکې او دښتې آبادې کړي. له تاسې او ټولو همکارانو مننه کوم. د نن شپې خبري ټولګه مو همدومره وه.